بابا که سبا در رنده پیسو بندو بس وانا کنو جو به تخت ما زمبا نن سبانی خوا بچو تا گور علات تول دی موبایلو خلاب کردی سان اللہ بچه بیا ورد دی بچه ما خیر آلی بابا سلام علیکم نن خپا خپا ای بچو ریا بابا در پیسو غم دی کرا کنو لی اخو زما سر ویم نو ما تا تورکی تا پری خال دیم نو بچو لی تولی لا چل کیا چیزی بابا کہتا مانا پریز دے دن لار بچوڑیا بابا دے دن لار ماں ایسا اللہ بچی ہے تاکو ماں لڑس کا قتل لار دا مور و پلار دے اجازت نہ بغیر چاہ تا مزید دا مور و پلار رضا بے کوئی دا کسان لگ لے دے شیار یارانا کو سوپتے لے آ دیرہ مزا لکا پاکھے راملی رالے چورسو لا ډیر او د مارګری چې دوه سره روانې نو بیا څه شه لکه مرد شي ماته نارا جان سے بدی
ما ته وایم چې مالی را ده شي ما نه موکه لکه وی با پسا پروتی زره چې مونږ نه نه پات کله چې د مور بلار خبره ونه مې دا چل دیر به وفا مرګره وخت او چې اوس می پلان وایي ډیر ان او زه خو خاص ایجن نوم غره ودی دو کنه ایجن شه تمار پیرا ایجن شه تمار پیرا کای پنج لاک کی 1 لاک علی کنه والا او کنه علی ایجن شه نیم پنی مود منیم لاک کو پشتا کی پنیم لاک کو پشتا کی وسته مشکارو کو کنه وو لاک دنل بچی انا خو منخ السلام علیکم اولنی خبر خدا دا چې دا ویډیو ډیر زبردست سره له ماشالله نو مقصد دا و چې دا د ینګ جنریشن لپاره وا چې ځوانان الکان کم نینن سبانه وخت ډیر خراب ته او غلی د ایجنټان سره هم دشي نو زی ایجنټ چې آشنا کس نو لوري ورسره زی نو دا مرګرو دا سره اکتران دی دا درې وانه دا څلور وانه او زه ډایرکټر یم او ویډیو ایڈیٹ کوم او دغه یو کیمرامین دی کیمرامین په کیسان نه راولي خو امید ده کدا ویډیو تاسو په غشي وی ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ شیر کړئ کمنټس وکړئ در رواني ویډیو پوری انتظار کوئ او د لوی الله فرمان یار د دې بچوړي ویډیو ټایم کوو تینا نه دی